بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. افضل صلواتك بأفضل معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. نبي اش پاک جس نوالن بس اس کو ترجمہ کرو تشریح شو اس بیسے کو فما اوتے تم پساس چی درکرش لیتا ستابل شے ان سشے چھونتے فما تاہو الحیات دنیا دا سامان دجول دنیا دے وما عند اللہ یاس چی اللہ قصدے خیرن دا بہتر دے وابقا او دائمی دے ابقا مانا دائمی ابدی دے نیو دا دنیا شے دا خو دلگ وقت دا پارا مزار سکتے سشے دلگ وقت دا پارا او سا بہتر شے ہوں دے ضرورت دے سشے دے ضرورت دے او ہر چی دا آخرت نعمت ندی یو غد طول نا بہتر شے دے او بلتا چی دلگ وقت دا پارا ندے دائمی ابدی دے للذین آمنوا دا چاد پارا چیمان راوڑ دے وغدا رب میں پروردگار قلبانے توکلونا اعتماد دے والذین اس توکل سے تو ہوئی نو دے ماناو لکھے حافظ ابن قیم سے رحمت اللہ علیہ لیر عجیب خبر لکھلے دے رفض الاسباب عن القلب لا عن القالب دے بدن اسباب نہ لے کوئی دے زرن اسباب نہ لے کوئی دے دے مسئل لکھا دے بدن اسباب نہ لے کوئی دے زرن اسباب نہ لے کوئی یعنی مانا دادا چی عقیدہ و پا اسباب نہ ساکی دانا چیگی نے اسباب و تقاضا بنکے کار بکے جاد بکے اسٹڈی بکے پلاننگ بکے یعنی بدن سر بلے اسباب و تعلقی زر سر بلے اسباب و تعلق نی زر تعلق بلے کیا سرے اللہ سر نجاب رہ بزے لاز بفضے خفیت بفضے دماغ بلے دا سرے دا بدن دا سرے دا بدن خو عقیدہ بدا ساتے رزق ماتا اللہ رکھے دا صرف یو بہانہ دا رزق اللہ رکھے دا بدن صرف یو بہانہ دا جو کتو ہے چینا دا رزق ہی ماتا دا بدن رکھے یا زمالہ تک دو رکھے نو بلا نور خلق بھئی چاہو با بدنی اعتبار سے رتانا زیاد مدد دے خکار با کولے شی دماغی اعتبار سے رتانا زیاد نیزی خکار با کولے شی جب ڈگری پہ اعتبار بانے بہتانا زیاد رکھنے ڈگری با سر صحیح پکار با کنے ملا بھی نو بیا باہر چیتا پدیر دان پوئے کے چیتا اللہ پر کے صحیح سے پلا او صحیح انسر آخر تو اس آگا ویب سائٹ میں لکھا رکھا کرتے وَعَلَىٰ رَبِّمَ پَرْوَدِگَارْ قَلْبَانِ تَوَكَّلُونَ اعتماد کئی وَالَّذِينَا کَسَانِ اجتنبونا چِسان بچ کئی کبائر الاسمِ دغت گنا غٹ گنا انہوں دغت گنا انہوں ماتا سشمیر بے لے صحیح بلکہ ہر آگا شیخ مدد اصلی چی امام راضی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی گناہ کا در حجم پہ اعتبار دوالیوں پہ اعتبار وڑو کے ہوں گی خوچ سڑے کئی بی فکرہ سا در خدا یہ رفع کی نہیں نبیہ دا گناہ وڑو کے ہم دے دالوی گناہ دے خدا وڑو کے ہم در حجم پہ اعتبار خوبیا ہوں گری دے لیکن در سڑی سڑکی در خدا یہ رفع نشتا نو اس گناہ انہوں نے کی انسانانیو خوچ کی گی سڑی یری خدا معاف نہیں صحیح او کنا تو آئیتے نا مرد آسر گنا دے وہ کہا خلق سکتے گی اسے نکلے اس پتہ ہو لگی دا چیتا بے باک شرے پتہ ہو لگی پس شرے مونگوڑتا بے باک ہوئے چیتا بے باک شرے وہ کیا کرنے صحیح مجھتا دا خدا ہے کیا رن نکے مبیا بے گنا وڑو کے لیے بے ہر گنا کرے گی والذین کسان اجتنبونا جزابت گئی کبائر الاسمی دغت گناون سخا والفواخشا ادکتی حق گناون سخا گندا گناون فحشا تو چاہا کلیم بد بنی لکا بے حیائی زناکاری اغلام بازی گندا کارنا دفاقل خلق گئی وَإِذَا مَا غَضِبُوا أَوْ كَلَ جِدُوا غُسَشِيُمْ يَغْفِرُونَا دَي بَخَنَا دَي چھے غُسَش جیا تھا
نسکی ورطا بخن کری والذین آکسان استجابو لربے استجابو لربے چدے مثبت جواب ورکی پروردگار پلل نو مثبت جواب ورکی پروردگار پلل پروردگار وی دموز وقتی دیکھوی تارے کہو پروردگار وی روزہ در دیکھوی دانا نہیں سنے پروردگار وی زکاة در بارے واجب دی دیکھوی دانا نہیں کہو بے پروردگار وی حج در بارے لازم دی کوئی دانا دروانے پروردگار ورته وی د غریب خوراک در باندې لازم دی دی وی د قضا تنظیم ورته کو خبر دې ته وی استجابه ده وا قام سراتا اقایم ملک و امرهم امعامله دوی یا کار دوی شورا بینهم مشورې په خپل میس کی نو دی باندې مسود درته وي سود درته مو سره پینځه درته پورا نظام اسلامی متاثر ڈسکس کر کہ نظام اسلامی دا سنگ اسٹیبلش کی گی اور نظام اسلامی بھی سنگ چلی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ أَبَادِرَ غَمَانَا جِمُوا وَرْكَلِ دَيْتَا يُنْفِقُونَا دَيْ خَيْرَاتْ دَيْ وَلَّزَيْنَا اَوْ آنکَ سَانِزَا صَابَهُمُ الْبَغْيُو جِكَلَ اُرَسِي بِ دَيْتَا زیادتے نہیں ترا زیادتے ہو رسی بھی چالے لاسا بغی نو اوس بغیه کې دا شی دی دا د اوریدل چې بغیه هغه زیاتې دی چې یو کو کوم کې په خطا نه ده کړی په قصد کړی دی کوم کې په خطا نه ده کړی په څه کړی په قصد کړی دی په بدنیته یې کړی او نمبر دویم کوم کې هم داسې سړی دی چې دا مافای مافای څه کار نشته دا اخلاقیات نشته دا کوم کې اخلاقیات دا که زمير وځي دې زمير ختم دي کماب دې کو اغلب نور او پنګ دي مر دا ته سړی نا قصدن چې کم جاتے در کرو شي تای ته پنګ وي ایت سو لکه جوان دې مثلا دې رښوا چې الله تعالی و اذا ما غضبوهم يغفرون چې کله دې په غصه شي نه سګي بخشش کوي خو دې ته وي بخشش نه کوي انتقام اخلي دې ایت سو انتقام او دا نه خو اخلاق او تقاضا دې لا اخلاق کې انتقام اخلي والذين ويتابعون البغي اجكل ورسيك دي تزياته هم ينتصرون ان دي انتقام اخلي بدلا دي ينتصرون دي صاحب ما الله تعالى ويدا بهترين اخلاق دي چې زیاته در تر شوې ده دا هیڅ نه کا بیا نه زیاته کرم بدلا یو والا بدلا او الله تعالى نے لفظ وي بغي نو په بغي کې دا ورڅ دونه په مد نظر ساتي نمبر 1 دا هغه ظلم دي چه قصدن شوه ده او ده ده سڑی طرف نشوه ده چه ده زمیر نشتا ده سڑی طرف نشوه ده چه ده زمیر نشتا خود با زمیر سڑی که ده سر دیاته ہوگی او تا مواب کو نو بس اقا با طول اوپر تا تا بستر گی چیتی گی زکر ده زمیر ده سر بانه زور ده او تا سر اکیل آئی کانٹیک نکی زکر تا سر دیاته کرد و تا سو کرد تا مواب صحیح خود با ده سڑی ده زمیر نشتا اګه دې ماف کاوي دې مانی هري هغه څه وای دې زمانه هري نو بیا ارته کې الله تعالی وي بیا او ماف کول نه کې وساق نه انتقام باندې او دا بد اخلاق نه ده الله تعالی ګور اخلاق ته زړه کې چې والذین کسان صاف بهم البغي او چې کنا فرسي کی دوی تزیاتې او ينتصرون نو دوی انتقام اخلي وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ أَبَدَّلَ بَدَأَ سَيِّئَةً بَدِيلًا بدل بدل یعنی بدل زیادہ بدل زیادہ زیادہ نو زیادہ نہیں شی ویل خوش کے لیے آ رہے لگا پڑک دے چاڑا ور کے بے گناہ نو دا زیادہ دے کو کامن دے پڑک در کر نا تو زیادہ نہ دیکھ خوش کر کوئی دے زیادہ دے شکل ہے سر دے زیادہ دے دی وجہ اللہ تعالی اور سیئہ او وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ أَبَدَّلَ زِيَادَةً سَيِّئَةً بَدَّلَ مِثْلُهَا فَمِثْلُ دَاغِ یعنی ایکسیڈنگ بن گئے سب بن گئے یعنی طالب ہاں سو ابو شاہ سو ہے ہاں کیلے کی گلی پھینک دیتا تھا بوتے والذين اذا صابهم البغي هم ينتصرون دو انتقام اخلي وجزاء سيئات ابدل ذات سيئات بدل مثل اپ مثل داغي تو مثل داغي جيو پتہ کر کڑے نہ یو پتہ ور کے
اذنه چې بیا ته چې دې راغله سه بیا ته خندق جوړ ولې بیا په حق او رب دغه بیا کنټرول کول کړه او دا ظفر د اردو شاعر دی ها هغه ډېر شعر ویلی دی وے ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا ہو نہ کتنا سائے بے فام و ذکا کوئی ظفر آگ سڑی تو بس سڑے نو آئے اگر تب ڈیر فام و ذکا ہوگی ڈیر ہوشیار ہے مانی وہ سڑے بور تو نو آئے ترسو پورے جس کو عیش میں خوف خدا نہ رہے جس کو عیش میں یاد خدا نہ رہے چپو غصہ کی ورتا خدا یہ رہ یاد نہیں چپو غصہ کی ورتا خدا یہ رہ یاد نہیں اپ مالدار ہے کہ ورتا خدا یہ یاد نہیں چ مالدار بھی خدا یہ ورتا یاد نہیں چ غصہ شو تو خدا یہ رہ ورتا یاد نہ دا نو اس کدا یو لزل بھی بگڑی تو ظفر وہی سڑے ورتا نہ ہوئے پڑے نو سڑے تو بدن نہیں پہلا تو صحیح حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ میدان جنگ جو کافر پہ گزارو تو ادھر پہ گزارو تو گزارنے کے بعد سرادن بدل خور لگی جائے خدا تیرے رضی اللہ تعالیٰ اگر تو ارمنٹ اپنا رہا ہوئے خدا پاس پہ کینہ سے خدا پاس پہ کینہ سے چوری ہوتے سرابی سے چو سی وہی نا کوئی لمک بانے چکانی کیا مادر تیرے پاس آپ تو شاب دو نا خرے ورطرہ پاس پہ تاب سے زاستا په مشکونو سو ما و ته باندې د مرګ په اړه گزار کړو تام ما باندې د مرګ په اړه میدان جنگ دی بیا دې راواکه ولا ټول دې راواکه چې بس کار والا ختم کړي خو چې دکانې در باندې زکه ما و غوښتو نو څه وکول چې تا دا زبر کلک نیولې چې تر خپل می آزاد وا لاس مې بند خپل می آزاد وا نو ما د خپل غوسې سارو چې اوس مړې مو مېسو خو چې په مونږ دلته تو کانې تو کوم نو تا د پرې مې زما جنگ تا سره شخصي نه دی ادا خدای دې باندې صحیح مجھے تام والا بک بانے دکان ہوگی کلو تمہارے شخصی غصہ کا جائے سمجھو شخصی غصہ یعنی وہی سے پاس کرے سید پر شخصی غصہ بانے سو مرہو اللہ پاس آپ دغا حالت کی بیا زان کانٹرول کرو سب پتہ لگے کہ اگر لاندے سڑے اگر بے زمیر اور بد اخلاق سڑے اور تاپرے خدا غدر بانے گزار ہوگا سب پوش خدا کار سب پوش حضرت علی پوش وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا خججا عفوك وأصلحا أو إصلاحك فأجروا على الله أجر ثابت فان لا باني إنه لا يحب الظالمين يقينا الله نفق ظالمان ولمن انتظر أو جاج انتقام واز بعد ظلمي فضد دينا كدسر ظلم شو فأولئك دركسان ما خليم جشتر دويباني من سدين سلارة غرفت ودم واخذي الله ويدي مصر ذكر نوركم تي كسر خبر بدنا وصلنا ليبان سمو واخذا جشتر انما السبيل خبر دادا چلاد مواخذ دا على الذين پاکستان باندے يظلمون الناس جاوی جاتے کئی خلق سر ویبغون فی الارض او غیب بغاوت دے پزما کے بزیاتے کئی ظلم کئی پزما کی بغیر الحق کے پتا حقا نو بغا بغی دغه معنا بیا ساده دي په دې آیتونو سورې شورا کې دغه یو معنا یو قصدن دا جاته شوی دی او لوري کړوال دی یو قصدن شوی دی او نمبر دې سړې دې سي دي نه دي اولائک ادا کسان لهم بید پارا عذاب العلیم دردنا کذاب دے ولمن صبرا و یقینا آجا کے صبر کو وغفرا او بخنے اکرا ان ذالکا یقینا دا لمح قسم الامور داد پخت کارون و سخدے سرانگ بھی ستی جوائی سرانگ بھی پختا پوخ کام بارا خرد وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ أَصُوكِ گُمْرَاكِ اَقْلَى اللَّهَ تَعْلَى فَمَا لَهُ نُنِشْتَ لِعَقَدَ فَارَا مِنْ وَلِيِّ الْحِسُّوكُ وَلِيِّ الْپْرُوٹَكْتَرِ بچ کے ان کے
من بعده فضل اللانا وطر الظالمين اغلبت ظالمان لما رأوا العذاب چکل دوئیوین عذاب پر وزد قیامت يقولون دوئیبوئی حل الى مرد العائشت واپسے طرفتا من سبیل سلارا آیا سلار دو واپسے دنیا دشتا چی التا عمل ٹکو و بیا واپس رشو سلارا سلارا بچو حل الى مرد من سبیل ایا اشتد واپس ہے لارا دنیا طرف و تران ابنی بتا ظالمان یو رزون علیہا چدری بڑوا دے کولش عذاب تا خاشعینا من الظل زلی بید دے رسوائے دوجی یا بیدن دن کی دے رسوائے اینا خاشعینا من الظل چدری بڑے زلی بید رسوائے دوجی ینظرونا گوری بدوی من طرف خفیل پپٹک طرف خفیل مانا کو پوشیدہ نظر طرف خفیل مانا کو پوشیدہ نظر یعنی دوی با آئی کانٹیک کم چاہتا رضا قیامت پر نشی زیادہ رہے چاہتا سبا گوی پستر کو پا مندور دستر کو پا گوٹ کھا گوی تاسو دمس وقال الذین آمنوا او وی باکسان چیمان راوڑے دے ان الخاسرین یقینا تاوانیان بی اللذین آکسان خسرو انفسون چی غی تاوان کیا جوڑی جزان نقبل و آلیہم او خاندان پر آرپل یوم القیامت پر ورد قیامت اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی اصل زیانکار او تاوانیان او خلق کے چی سوک قیامت پر ربانی تاوانی شو تو دنیا تاوان کو بیا مرا کر سرشی نہ دیو رڑے کو دیا کہ بھائی نے تباہی دی اوپر صحیح خدا غلط کی ادھر توانی ہے اللہ نے بچا دی الا خبردار ان الظالمین یقینا ظالمان فی عذاب مقیم پتہ ہی عذاب کی دی وما کان لهم ان بیدید پارا میں اولیاء آسو بچکون کی یذکرون فدوی سر امداد کی من دون اللہ پر مقابلہ دا اللہ کی ومن یضل اللہ اسوچ گمراہ کی تلا اللہ تعالیٰ فما له من سبیل ننشتر دل پارا حصلات دیدائیت استجیبوا لربکم مثبت جواب ورکے پر پروردگار تھا من قبل مسجد دینا ایاتی یوم جراشی آمد لا مرد دلو من اللہ جنشت دے واپس دار ودر پرد اللہ جانب دا مالکم نشت تاز پارا من ملجع سزائد پنا یوم ایدن فتاو رزبانی ملجع دا سزائد ہوئی سڑے وقت سواقی پنا وقت تاسو پنا وسر وای پنا گانش و مالکم ان بیت از پارا من نکیر دین کار فلارا فین اعرضو نکدوی مخو گردو فما صلناکا تا دیستا دا خبر بیا ہم ناوری او پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر ڈیوٹی پورا کلا استا خدا سے مداری ندا چی نہیں بدل وگا جسی او پسرات مستقیم بہنے میں بس تاکار ہم رکھ کر بس خبر اور دوگا بیا دوی تفرے رہے چیدی اس کو سرات مستقیم روانی او کن روانی فائن آرزو کدئی مخ گردو فمار سلنا کا نتنی گردو لیمونگ دوی بالے حفیظا نکران ان علے کا ند لازم تا بالے اللہ البلاغو مگر خبر رسول بلاغ مانا خبر رسول وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ أَيَقِينَ الْمُنْغَى چِكَلَ مُنْغَى اُسَكَوْا إِنسَان تَعْمِلْنَا تَجَانِقْ بَلَّا رَحْمَتًا سَرَحْمَتْ فَرِحَ بِيَا بُدے متکبر شی پانے پانے نو فرح اما فرحمت ہری او دلے پوشا لیجی فرحمت اپنے ہری او دلے پوشا لیجی متکبر پہ سوک کئی کافر پہ یا بدین اپنے پہ صحیح تو سے اللہ تعالیٰ جا سر رحمت کو سیادے والا ہوتا نو خوشحالی کو بھئی بھی صحیح خبایت سے خدای شکر ادا کی نہ دا جی پر آغی بدن دا خدای کفران شروع کی اللہ تعالیٰ چاہتا بیت کر کے نو دا خدای رحمت نے بایت سے شکر پہ ادا کی نہ دا جی پاہ مال بانے گرما شہر شروع کی صحیح اللہ تعالیٰ دا شکایت پہ فریحہ بہا دے بے لگا مشی تاس لگا مائی سوئے تیزا دے بے تیزوش و
وَإِنَّا إِذَا دَتْنَا الْإِنسَانَ يَقِينًا مُنْغَا شَكَلَ مُسَكَ وَإِنسَانَ تَعْدِ جَانِقْ بَلْنَا رَحْمَتْ فَرِحَ بِيَا نُتِعْبَ غَيْبَا لِي بِقِ رُوشِ وَإِنْ مُسِبْهُمْ سَيِّئَةٌ اَكَجَرْ اُرَسِيكِ جُوِتَا سَيِّئَةٌ يَوْبَدِي بِمْحَدْ تَقْلِيبِ بما قدمت ايديهم فسبب ذكر الذين لاذوا فان الانسان يقين الانسان كفور دير ما شكر دي نو ذل تقول کہ جب دنیا کے تکلیف انسان بان بولے رہے تا یو اهم مسئلہ ہے وہ دنیا کے تکلیف انسان بان بولے رہے نو قرآن کریم دا خبر واضح کرے دا چه بلا دیر مصیبتون دا سی دی چه دا ستا دا اعمال و نتیجہ دا اپنی ککس دی سوشی دی اپنی ککس دی اس تکلیفون دی بدنی بلا شد بچا کی بھی خراب دا چا لیور خواب دا چا ہارٹ دا چا صدی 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 دا ضرور پل رام دوئی دی انی سینس کیمیکل فرو دا غی اپنی ککس دی کیا کوم څو دا غي خپل ټیکست صحیح نو راځو یې فیش صحیح نو زرا فیش اگر دا څه په لوټه په بون راوته چې هغه ته دنیا کې نکړ په کار هم ور روان دي ها فیشن ارتفیشل دا غا ارتفیشل خدا مسجد هغه دا وګورم کوم ټول غا ارتفیشل کوي نو خلا کوي چرګان او خوراک ورته نه ټول عذاب دي نو دا اللہ تعالیٰ مخی نہ فیصلہ کری سکتا اللہ پہ علم کی نیچے انسانان بسکتے صحیح نو پاغی با نتیجہ مرتب کی اللہ مخی نہ فیصلہ کری دی مانا چی انسانان بدا کرنے کئی نتیجہ و قدام مرتبی یعنی مثال دا سے دے لکہ یو سڑے پہ یو شاخ بانے ناسی ہم آغا شاخ کر کئی ہم آغا شاخ نو اللہ دے آغا شاخ تا قتل نہ دے ہو کیا ورطا ہوئی چکه یو دا چې شاف چې ته په ناس ته هغه کټکی نو نتیجه د هغه بدایي چې ته سره دا شاف خلان دې راپیوځي به په ماتي کې به سر ماتي کې او مړي کې به ولې ولې کې صحیح او لیک رام دا خوش لیک رام دا خو دا په انسان ته د ایکسپیرینس په بنیاد وي خدای چې موږ ته کومه خبره کوي د خپل علم په بنیاد کوي ارزو بنیاد کوي د خپل علم په بنیاد کوي نو الله تعالی فیصله دارا چې دا کې سمکار کې نو نتیجه به داږي چدا کے سمکار کے میں نتیجے بہتا گیا سورہ الحدید دو مشتہ میں سپارے آخرنے سورہ سورہ آیت نمبر 22 او 23 ما اصاب من مصیبت فرمو ما اصاب من مصیبت نرسے گیسی و مصیبت پزما کے ولا فی انفسک و پزما کے چکم مصیبت رازی یہ اصلاس و بدن و بانے کم مصیبت کے رازی پزما کا معنی یعنی کائنات کس مصیبت رازی یا بدن و بانے رازی الا فی کتاب دال یکل دے پا کتاب کم کتاب چکم خدا ہے صحیح بک آف ڈگریز کانگریزی گوڑی بک آف ڈگریز D-E-C-R-E-E-S. The Faisalo Kitab.
الا في كتاب المگر دا کتاب کلی کرے دے من قبل ان نبرا قبل دینا چھو دی ریلیز تر اخلاص اول نوڑان دے دام ملی کرے او حدیث دے تشریح کرے پیغمبر علیہ السلام فرمائے ان اللہ کتب مقادیر الخلائق قبل خلق السماوات والارض ب 50 الف سنه اللہ تعالی دے طول مخلوق متعلق فیصلے د دنیا دا پیدا کرنا 5000 کال وړاندې صحیح نو بلند ورغو ان ذالک آیت لن دا خبر اغل الله الله دا پارا یسیر ډیر آسان ده چې خدای ته را ټول سیدنه د وخت مخ ته څنګه باندې اله کار انسان کو نه دي نستاب شان محدود اپروچ ده خالق تر ټولو کائنات صحیح اس مینوفیکچرر یا انوینٹر اگر تب خپل انوینشن ټول فالس او ڈیفیکٹس او کوالٹی معلوم کی نه معلوم معلوم ورتا خو بیا هم دا غیر محدود ده بلا کې سینه دا څه نه ده انوینشن کړه ها خو په پرې کوم نه کوي دا فنکشن څنګه ده ها دا څه نو الله تعالی هغه انوینٹر نه ده هغه خالق یا کریئیټر ده صحیح نو دا کریئیټر وینم چې وی دا 100% پخ دا د دې چې خالق علم دا په شی باندې د جوړو نوړان دي 100% پرفیکټ سل په سلو کې برابر او څور پسې آیت کې الله تعالی وایي دې په وکړو چې تا باندې بدو حاله به یو د خوشالي یو د غم یو خوشالي یو غم صحیح نه الله تعالی وایي په تکلیف در باندې راغلی سشے دی مسکے تا ایکسپیکٹ ہو توقع دی لڑا پلاس پیرا نہ دے گٹا دی ارادہ وا نشو دیتا ملاو صحیح بزنس دی ارادہ وا نشو دیتا ملاو نقصان شو فصل دی ارادہ وا نو شو یا ادر وی ارادہ وا اوشو اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا طول عرص عبیدو سا اللہ پیسر ادا مداخل شکر گزارے ہو لی لیلا تاسو دید پارا چت دل برداشت نشی غلا ما فاتکم پاشی بانے چکم تا مس کرے دے چکم شید میں مس شو پاگی دل برداشت کی گا ما بس مدا ہوئی دا خلاص رہے پیسر ادا شیف اللہ تعالیٰ فرمائی ولا تفرحوا بما آتاكم انذا کی بے قیسوش بما پاسے بانے آتا کم چی اللہ درکڑے درد نو کو ویل کے درکڑے دے ستاپ کسو کمال دے کچھا درکڑے اللہ کسیحہ دے درکڑے دے ستاپ کسو کمال دے در جالے دا اللہ کاولاد درکڑے دے ستاپ کسو کمال دے در جالے دا اللہ کجاب و بزنس درکڑے دے ستاپ کسو کمال دے دا اللہ نو اللہ تعالیٰ ہوئے چی ما درکڑے دے زبا شکر گزار بے فدیبہ بھی یہ زوکی گی نا زانتا مگوتا نہیں سی لا تبا گوتا نیس ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب الله تعالى نخطي كل مختال الفقور نو مختال دا آغا متکبر دا وی چرا دا حرکاتو نتکبر مالو بیچ دیچه گزی دو پتا بتا رکی جارتر ہون سکے او فقور آغا متکبر دے چه خبرو تے وکی دے منگو دا خبرو تو اسمان شنئی ہاں یعنی دا سے دعوی وکری نو دا دا نادر خان تو مانا کی ضرور نکے چکو نادر خان باغا نا مشوری اغسطے صحیح اس کا تک یاد اپنے رہا تھا تو تک نادر خان تو یہ کوئی جاتی جندو او کبیل فرض ہوا بہن نو دے ذکر تو ضرور ستا یہ خدا چی بطوری حسوی نادر سڑے کالکان تو دانے پوئی گی چی دا سڑے حسوی بیانے کدیر مصر سکار شئی شو آپ رہی صحیح کسی اتھرے دا ہوئی چھے زمون گا نکے چھے انہوں نادر خانم دا قطار و مزے و زمون گا خاندانوں سے تعلق ہو نو دا سی یو برس روے تعلق ساتا کروے یو بلن سا خبرم تک ہو سلا صحیح خجرہ خبر پتی اندازو کی نادر خان چھے وہ آگا خود دا سے جی بس روے خبر نہ پوئی نو زمون گا آگا دا غیر وائزر ہو نو هغه جواب څه کار وکړو زمونږ کې نه به تاسو وو څو پر زمونږ کې چې ورته نو ترې پر بنادر خان قدم حالت بیا پته ده چې دا سره څه کې مطلب دی ټون کې ډیر فرق چې برابر نه ده یو خبر ما دې نه رسنه او اجغنی نه ده د ټون نه باندې ها
دغس او زما بالکل دغه خبرې نه کوي الله مې بچا کی سوره سورة شورى آيات نمبر شل تلرز آیت نمبر دیش شل نا دیش ہم دارا سورت سے کنگی سبق پیدا وَمَا صَابَكُمْ مِن مُصِيبَتِن او آغت رسے گتاب تا سمصیبتن فَبِمَا قَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ دادا آغا وجہ شستاس اللہ سنو سکتی یعنی داستاس دا عامالو نتیجہ دا عامالو نتیجہ دا سورہ روم طرف ہے آیت نمبر 61 ادارے سورہ روم یہ وشتہ ہوں پڑا یہ اوصل گیا سلو سوا وہ ظاہراً فساد ہو ظاہراً فساد ہو پھر برے ظاہری کے فساد پزمک کے والبارے پسمندر کے بما کا سبب پسبب دارش کر دے اے دن لا سے لا سن دخل کو لیو دیئے قوم دیر پارا چھو سکے دوی تعالیٰ تعالیٰ بازن لدے بازی نتیجہ دا غامل چھ دوی کڑے دا لغن لہم یرجعون دیر پارا چھ دے رجوع کی یوٹر مجھے او دغا دغا آمال پری دی یوٹر مجھے او دغا آمال پری دی صحیح نو مقصد دارے چھے دنیا کی وار گلوبل وارمنگ شروع ہو رہے اللہ تعالیٰ فرمائے بلا دیر آفر ایفیکٹ دا گلوبل وارمنگ دی نو انڈسٹریلائزیشن اور کنٹرول گیس اس پورا مکڑے دی سو تجویز لگو گئی چیدا اوزون ڈیر خراب نہیں صحیح سورہ تغابن اب تبیشتہ ہوں پارا آیت نمبر 19 ما أصاب من مصيبة يونس ما أصاب من مصيبة نرسيبي سوى مصيبة لا بإذن الله مگر فإذن دالا باندي نرسيبي سوى مصيبة مگر پر اجازت دا اللہ نو اس مسئلہ واضح اشوا نال توری اس مسئلہ واضح اشوا چہسیو تکلیف دا اللہ دا ڈگری او دا فیصلی نے بغیر نہ راجی دا یہ وہ خبر دوائمہ خبر
چه تکلیف رازی ندا دخپل یو عمل نتیجه سوی دخپل یو عمل نتیجه اوز درم خبره چه دا تکلیف رازی ندری شوینا پکی مد نظر می نمبر اول ابتلاء او ٹیسٹ امتحان اللہ تعالیٰ ٹیسٹ کے چیز اثرے سنگ راحت کے مقصد یہ تکلیف کیوں کرے گا سمجھ ہاں جو حدیث کے راضی ابن عباس سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے نقل کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ اللہ وقت الخالت یاد دادا اگر بتا بھی عبد حالت کی یاد ساتھی نون بارے چھ خالتی دائم و یاد نہیں چھ بن حالت را بارا چھ گئے فسکل ہو اگر اتنا پرون سے یاد ہو رہا چھ پرون کہتا خالت کی رضی یاد ہو رہا پر پیغمبر اسلام سن رہا کی بتی خبر ہو چھ تعرف الاللہ فی الرخا یعرفت فی الشدہ اللہ پہ خالت کی یاد ساتھا اگر بارے بد حالت کی یاد ساتھی Be mindful of Allah. انگریزی کے موقع تو be mindful of Allah in prosperity. He will remember you in adversity. He will remember you in adversity. نو یو دے ٹیسٹ نمبر دویم اصلاح خدای دغه تکلیف راولی څه لپاره د دې بنده وایي چې اصلاح وشي او دریم دې عذاب یا پنشمنټ اوس دا به څنګه معلومېږي چې دې فلاني بنده یعنی یو بنده به ځان لپاره څنګه معلومېږي چې تکلیف ما باندې راغی دا ابتلا ده که دا اصلاح ده که دا عذاب دی صحیح نو که بنده د خدای د قانون مطابق ژوند تیروي کیا کرم جاتے ہیں نکے دخلے او تکلیف پیرا گئے سا پیرا گئے ندا زبان ابتلا چدا سڑی دے پارتا شیرا ابتلا رہتے ہاں جو تیسٹ او وہ جو تیسٹ کی مقصد تارے چاہ اللہ ازان تنیز دیکھور ہوا گئے دیکھا پہ یہ حدیث کرنے پہ اپنے صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ آغا سفر اللہ طرف کا چه ده سل کارو پر عبادت نکی گی ده پین دو منٹو پا تکلیف بانے دیر پاس آنا بشی ده سل کارو بندگی بانے دو منٹو سکنس یعنی تدشی لوکو لے لکا ده تکلیف پا پین دو منٹو سکتا اللہ تفرنیل دیش لکا تکلیف در بانے را دے صابر پر پاس صبر دے ہوگا نا اللہ تعالیٰ دلان تجیز دیش ده سلو کارو دے یو ساعت دا تکلیف نا یو ساعت تکلیف دا آغی نجات کہ بندہ غیر مسلم بھی کافر بھی یا بد کردار ہے او تکلیف کر آگے او دا تکلیف نا بعد دا حالت چینج شو کافر مسلمان شو ہم مسلمان عملی شو کافر مسلمان شو ا مسلمان بد کردار نیک کردار شه نو بیا دا تکلیف د اصلاح لپاره دی الله راته کی کسره پر راوست او دریم که کافر دی یا بد کردار مسلمان دی او تکلیف پر راغی هیڅ بدلون پکې را نه غلی چینج پکې را نه غلی نظر پر آزاد صحیح دجری وارو دلیل رنبنے ابتلاء و ٹیسٹ سورہ البقرہ آیت نمبر یوصل پینز پندوس
پیدا کر. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ أَيَّتِينَ الْإِبْتِلَاءَ بَغَوْتَ أَفْبَانِ 155 وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ يَتِينَ الْإِمْتِحَانَ بَغَوْتَ أَفْبَانِ بِشَيْءٍ صَدُقٌ لِي بِنَ الْخَوْفِ نَيَّا بِبَحَا وَالَا یہ رب در باندھا ہوئے صحیح مزدارتون تو خدایت ہے سننے یاد وہاں لگا یرا راشی بم راو نکوزی یرا راشی ایجن صاحب را راشی یرا راشی صحیح امین مراقبی وارا لکسی مراقبی سورو لکسی سالم دوئی مدر طولی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ اہل ایمان اتار پردہ اطلاع بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ فَيَوْلَكْشِ دِيَرِنَا وَالْجُوْعِ دَلُّگِنَا وَنَقْسِمْ مِنَ الْأَمْوَالِ اب کوتا ہی دمالنو مال کی بدل اللہ کا میرا بری خدا یہ ٹیسٹ کئی چھے تو مسجد ترازے بندگی کے عبادت کے نو چھے کلا زرگونو ڈالر جاتے نو علے کے او کنا زرگون نفس سرگون رالے نو بیائے کے صحیح ذکا فلکچویشن دا خود جون لازمہ دا فلکچویشن کہتا کہ در پورتا کہ در دا د ژوند لازمه ده خو الله سره تعلق باید چې دا د دې کټه کېدو پورته کېدو شکار شي دا الله تعلق د فلکچویشن نه بچ ساتي همیشه به په امپروومنټ کې راځي ترقی کې چې دا موږ په وړاندې کوم څه او حتی یې دی لخواجه نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کوئی گزرت پہ اولی کے شہد اس پر اسلحی نو درد روان نو سکران ورد اطلاع را روڑا وی جی کم شپ کی چیز رونگا دم مدرسی خوراک را روان و سامان را روان خوراک پیچھتا نا بس اگم ایک اوورن پول کی گردان کے انسانینا اور شپ چیز رونگا دے توفانی شوئے بے تکلیف نقاجہ صاحب رحمت اللہ علیہ وآلہ الحمدللہ سیو الحمدللہ نقصد آباد یا بلکہ سراغے او اگر تلاور کا ویجی اگر شبت توفان در اوت مدبیہ وی الحمدللہ مجھے کلو فارد شر نتپو سیو چلا سن مفر اللہ ذات بخبر اپوئی نشو فدی دویم شیبانی الحمدللہ مزیر کی رازی چه شب ده تباین اخلاس شد الحمدللہ خدا وران ده خو تکلیف آغی بانه خو انا للہ و انا الی راجعون ده تکلیف بانه خو سوائی انا للہ و انا الی راجعون تا خوی پا تکلیف بانه ما الحمدللہ پر اخوز تو ده ہوئی خو پا تکلیف دیو ہوئی مخواجہ سے پتا تیرا جیبا جواب ورکا وی مارو بنے الحمدللہ پا تکلیف ندیوے دے او دا دویم الحمدللہ پا دی راحت و خوشحالی نہیں دی نو ایدار پا سو گئی ویسی تکلیف را گئی فلکیویشن تکلیف را گئی فلکیویشن نو ما فوراً پر زرد جشتا چکم کنیکشن او ارتباط خدا سر دے اگا پا کتا خونے دے اگا سیما پا کتا خونے دے بودے دے نو چی ما زرد جشتا اپا پل رای جیوان پر آگا آتا لکی پل خدا سر پا پل رای بانی ٹک ٹاک والا آگا اوے جے کلا دارا حد رانے کلا پرا حد کے جم میں اگا لیول دوار سنا سے برابر ما پا دارے لیول دوزر باندے او پا دی کنیکشن باندے الحمدللہ صرف رکھانا ندا بسا کے برابر مزاوات میں زیادہ لیچ پسند نا لا دورا مستقل مزاج چلے یعنی دا سبتی بنیاد باندے سیدہ مجاہدین حکومت الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وعلی صحابہ اجمعین اللہ ربنا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مذکرنا من القرآن ما نسینا وعلمنا من ما جعلنا حفاظ رحمت وعلا علی الوانا نهار اللہ خیر خاتلہ وہو ارحم الراحمین ڈاکٹر